دای سلیکلی یار یو خورتا پتا چی بی تعلیم سلام علیکم و علیکم سلام استا تعلیم شته دی آجی تعلیم مشته دی ولی استا تعلیم نشته نه کنه زما تعلیم نشته یو تپوس میار نه کولو منه ته خدا سی سم سم لگینو تعلیم بده کړو کنه تعلیم خودم را خبره نه دا ګوره تعلیم یو منطق دی آغا خو سید خو مون به چرته پوی مالا دا خو ګوره زتا په 2 منټه کې زتا پویو مستاو به مازو کولو چې ته بچو وا یار دا خو په کار چې ما تعلیم نورم کړی وي په 2 منټه کې زتا تعلیم پتا کوم آغا څنګه تر راځه چې یوزې کې کیم چې زتا پوی کم په دې سیستم باندې راځه آغا زو زو دغه او راځه زتا پویو م په تعلیم باندې زتا پوی زتا لکه تعلیم دا یو منطق په دې به زه تا پوهېږم پوهېږم زه ستانه یو تاپوس کړم دوه خو وکړه ستاسو سپې شته آشته اواز والا مو خو یار ته به خو په دې نه بس لای را غواړي خو تاپوس نه کوم آشته دې ښه ښایسته سپې مشته نو د دې دا مطلب شو چې ستاسو به مال متمی لکه میخه غوا سخه چیلی آشته دې ښه بالکل داسې برابر سره شته دې شته دې کنه شته دې شکر دې و دې کاته څنګه را لپته لګي بالکل دې ته من ته کوی لکه اوس د دې دا مطلب شو چې ستاسو په جایداد وي ځمکه به وي پوه شوې ونې بوټي به وي بالکل بالکل دا ته چې پکې ناستې دا ګیاګانې دا مو مالونو ته کرلي دا زموږ ځمکه ده منې څنګه مې څنګه را لپته لګي دې ته وایي تعلیم او منطقه لکه څنګه راله دا هر څه ستا پته لګي د دې دا مطلب شو که نه لکه چې تاسو ښه مالدار یې بالکل یار ته خو ماته سو بزرگ کاری ها بالکل هم دا خبره ده مطلب دا شو کنه چې د دې یو ته پوز لاسه د دې نتیجې ته را رسیدم چې ستا مور پلا ډیر ښه خلک اول اچي بالکل بالکل دې ټیک خبره وکړه څنګه ته له پته څنګه لګي ګور یو ته پوز نه ماته تا ویل چې لکه ستا مور پلا ر دې لایفه پورې زلاله بالکل نو دې ته وایي تعلیم یو منطق دی دا خو اسان خبره ده تاسو هسې دومره په کالونه پې خلک ځای کړي کالونه په کار چې تعلیم وکړي خو لکه که ناپوهه مې نو دا دومره پوهه په کار ده زه درنه لاړم چې یو ساعت خو ته نه کې که ډېر یم دي در سره نو څه پېښ بس کوراب نه لاړم بس لاړم د استاد دومره قدر تاسو کې نشته مړه زه منطق مې زده کړو دا خو اسانه ده بسې ورته به وایم چې سپې شته وچاو ستاسو به جایداد مې ستاسو مالونه مې دا تا منطق دا خو زده زمیندار پټی مټی دی وبکه او نیکا پټی مې ټول وبکه خو دا یو پټی پاتې دی نو نن دا اوریزه ده کنه شمسی صحیح کار نه کوي نو ما ویراشه چیلو لدا بوکېنه مکېنه وکا حضر اعظم من ازن در باندې تعلیم زده کوم منطق نه مړه راز تکینه ز ګورا ها ګورا تعلیم چې دی کنه دا یو منطق دی ها او ټول 2 3 منټه کې از د کیږي لکه زه به تا نه یو ته پوسو کوم هغه پس به زه تاله پورا هر څه وایم نه مړ نه کا او لکه ګوره اوس تاسو سپېشتا یار زمون کو سپې نشته او خو یې چې شته د تاسو سو خزه ز لاړم او ته دا ذکر وکړه کنه نه کولی صبر وکولې مانی پرګر سبا ته به ته زمیدارې ته نه راځې ها ته ما چوټي کې دا ولې نه کما زو سپې زمون نشته نو مونږ سو کومه خو سویلم نه دی دا دینه دا معلومه شو چې ستا مور او پلاخه خلق نه دی منطق دی ولا کالو یرا کور ته به زما کور کې به ورته څه وایم چې نیک د نوکارۍ نه وویست سلام علیکم وعلیکم سلام یا لکه ولې خپه یې داسې مړهیاراچولې نیک د نوکارۍ نه وویستم ویستاسو سپې نشته سپې نشته نو ولې نو نوکارۍ نه یې ولې ویستې بس والله په دې نه پوهېږو چې دا یې ولې وویستم نو چې سپې نشته نو نور خو به یې څه ویلي که نهر دې سره به چې سپې والله وایي تعلیم چې کوم دی منطق دی وایي زه په تا تعلیم زده کوم نو ما له یوې ستا سپې شته ما ورته وایي زموږ خو سپې نشته بس سړی راته وایي ستا مور پلار وایي ښه خلک نه دي الا دا خو اوس ما هغه یو کس سره دلته ناست یوم هغه ته ما دا تعلیم او منطق وښولو نو ده ته خو ما داسې نه دي ویلي چې چا سپې نی نو هغه به مور پلار ټیک نه راځه چې ور دې والم کوم ځای بوی راځه چې ور دې والم مړه دا څه شی دی یار
زمیدار نو شړو دی بیمانه سره نه جوړ دی دوس خبر یا لکا یا لکه دی خبر روزا دی خو لک بار روزا ماړه دا سر جی استاد السلام علیکم ماړه تا نه چیرې تیار کوم ماړه ماړه تیار دا سړې می دل را غوستو نو دا تاسو بس د نوکرای نه ولی وستو نیک د لاس پرې نیک دا ټیک خلق نه دی ولی د جی سپی نشته تا چې ماړه منطق ای سپی یو هغه کیسه د دین نشته نو چې نشته سپی نو د دې دا مطلب خو نه شته د مور او پلار ټیک خلق نه دی نو ضروری خو نه ده چې خپل دې کوپړای نه هم کار اخلي کنه سپی نشته دی خو بس نشته پرېږده سپی نشته بس خپل کار به یې کول نو تا خو وختي منطق کې دا نه ویلې نو ما منطق خو ما دلی د سپی د ویلو ویلو کنه د نه ویلو خو مې دل نه ویل سم خلک دي ګوره غریب خلک دي نوکرای نه مو باسه بچی دي تنخوا باندې وی چلی چې دې نوکرای نه باسه نشته کنه نو سپی والا تی والا بس ساتي به تاسو شي شو ما تا وینم د منطق کې چې سپی ګوره چې چا د سپی نه کنه چې چا سپی نه غم چیرې چا سپی غم باندې ورځه وابسته بدای دی نو لکه دې ټیک دی او ټیک دی ټیک سم خلک دی ولی منطق باندې برابر دی او بالکل منطق کې ای 1 په حساب کې برابر خلک صحیح ده زمیدار سبانه نازه خکنه او به دا پټې چې نور نو کې جسم سه او ګومان دا صحیح ده بالکل مهرباني خو برابر کا او نه کا چای نه لاړم تاسو چای نه روزي په نور پخې زور نه شته رازنه سو دویل نو موږ څه خبر یا نه کنه نه